يم دا ته وای کنا چې جاپاني سم څوک دی جاپاني مې کوم دی په والو باندې ګوسوس خېپو یو باغ کې آیا نشته دا څه کار دی ګوره خور دی وسره ناسره لږه گزاره کوي نو کار باندې کی کاکا زو سه گزاره کوم ها گزاره نه کوي کنا ها گزاره نه کوي دا سم نه کوي نو به هم تاسو کله کنه خور ور کوله کنا تاسو سم کړه ټاکا نه کوي او جاپانیا کار کړه دې صحیح کړه ته ولر ولا کر باندې خدای سلام واسو ما خبره وره هغه څه اوه نت سبارك كان ولي ما كسو چليو اوه زم خراب شي مني خير خدي كان دا خدا ما وخي تي خو خفي لي كان او چ خدا باغ بي ام لعنت ورو دا تك تور مخي ني ولي كان دي راغ غزار يو كو نو دري خو لو تو ورما تكليف تي تور كري چير اولو بولي رو اولو ما ساري هو لاغي خيا سات نو سو كم پدي سر ميو نه كردو لا خا او ما خبر ورا جبري دا سكار كان چي بي خو نه خبكي بي كان او دا ویلاس کار کنه دا کدون غیر چی ځانی یا ترولہ بیره پسر کړو خو کړه بیا غرزول یو دا نه سیف دی راغی چې خپل او خی وو نو اوس روان کوم خو په قهر اخته شي روانې ما جما جاری یا تا خبره وره نه دا کلا مو جوړه وکړه په اکبر اورم ایسه ولا زبا لکه ساو ورکم ته کوم کو خر پسې زلم کنه زبې شو خر دې پېښه زه دې روغه ته غاړه نه دم زبا دې کوم نه دا خو لکه نه خو کو يا جوادر كوم استا پسک باندې صابونو مګم غزارونه کې نه ما ډیره په دل کړي چې ساتلې نه شي نو صابونو ورکه څنګه مو کوي کوم نه کار دې کنه تا چې کوم وخت غزار کو او وخت مې خور د اسوچ کړي وو او سوچ بل هغه وخت کړو متا دې کړه کولنګ چې متا ما نه دا مو ته وایي ما شي کوم ګلام کې کنه اغه سر په سلام باقي خبر به زکو راځه راځه خاچ ول دوه راځه نه هری پیه ستانه دا تاسو کوم تاسو دا سړی والی سنگ نه دې په لاس مات کړ نه دې په خبا مات کړ نه دې په ستار مات کړ سړی چې سړی وی لاس پی ولا مات کی چې بیا انده دا څه کار نه کوي هم یې رترز بیا هم له تانه تحصیل مرا پسه بیا نه او تاسو څه ضرورت چې دې سپګدت لري خور ور کوله یار وروي خدای دې بیغ د خپل خاندان او باسي عزت څه قبرم چې داسې رزل بخیږي داسې بے پختو بخیږي چې دما په خور باندې بدون زیاتی نو هم د دې نه بیا لنجي جوړ شي مړی پکې شي او په تاڼو تحصیلونو باندې بیا مونږ شرمی کوم یې وسره السلام علیکم وعلیکم السلام خیر علی لما ولا سنگ کم خدا راو خې چې تم تکینه کنه کینه رو راکینه نن خو نه مکنه ستا په گاون کې کسې کی تاسو د خلکو کوم نشه جوړولې یاره داسې کار نه کنه بدري زمه ته وخت کې خو دو او چې دنیا سره پد کې خو داسې کار دي اوس هم چې تاسو نو دسه جګړه وکړه ما وته پرینده لکه پدې نه خو دو خو نن مې له خبره برکو او د ډن چیندخ مې ته له جوړه اے ویم دوزه مولا وېچو راوې ته زمو په مها مخه راوې ته دا ته دا چې خاتمه کا دښمنه ته خبره مو با دښمنه ته خو او با سم چې اغه نه سميږي زما د خور نه نه سميږي او بي ګنا بي خطر راګر دا ستاسو څنګه گاوند چې ستاسو په گاوند کې دا جګړې کی کو تاسو تاسو په سلین شي کوم نه چې تا ور کوې نه مرز ته پوسټ ما ته نه تاسو نو کړی تا په راته ویل چې دا د سړي بچی نه دی دلې دا خور مو ورکوا نو تاسو رښتیا دی زما به څه کار دی زه په سي ګټم او بس خو دا لګانی نو بس ګټې کوي خو د سره سمباله وي نو لري په چل نه پیږي نو څه پتا ځکه ما نه مرا کوي خو خدا دې لپاره خو دونه خبره کوي کر چې یو سړی ځاتې کوي دا ځاتې نه کوي څه کار دی کنه چې کار روزګار یې نو نو خورم سره ورکو دا بالکل دا و تمامو یاره بس غول می خوړلې دي خدا خبره رښتیا خبره که په خاندان دي که خپل دي که پردي د سړي به معلومات په چم گاون کې کې زه ته څه خبرم چې به دا چیرې چې لیکي اے جان محمد نن سبا سوې خبرې کیلو خو کې وي بس نشه نه پینو او چې نشه نه پی روزګار شتا چې روزګار یې نه دا غټه نشه لا چې روزګار یې وینې بل خور دی وکي چې روزګار یې نه نو دنده کې به ګرځي اخر اوس پکې دي سر دا دې بوز دسه کوم کله کله رمي غواړه خبره وسره او کا دا دنده ګړې نه کوي سړی ما هم شرمي او تام شرمي یاره بس دا خبره دې کړه اره پا راوي غواړه نن چې دا خبره وسره تخلاص کوم صحیح ده کنه خلاصيږي چې بس بس بیا وسره بل تل صحیح صحیح نه نه بس کچې ته پکې مزه خبره مې ته وکړه د مشروالې باقي خو په سور دی وروه سلام علیکم یا لا لا
تم لدن مست لوټوله هاو صحیح ده هاو لالچی سړی هاو خو چې تا ولې له شلو په خیر زکات ورکو دا وی کور بابا دی نه چې خیر زکات پکې زوار کم کنه نو زه به سخورم الله خدای په گاول اور پورې کې گاونډي دې مړ شي خو چې تا ته پکې پیسې جیب ته نو خپه کېږم دا گاونډي نه جوړیږم سن او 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 زه په مخه زکات ته تا درې تر تا پلار نه نه کې کول تکنه واي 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 عارفه دي زل بو سر خپل عمل کوم يا خو بسم شي او قسم نه جوړه دا شټ ولا دا سر تاوم او بیا ولا دا سر تاوم او دي ته ولندم و ما غنه سميږي پيشه کنا بار کې کوګ لرګيري زبس ټیک تا خدای بخير کی او زبې رو غواړم نن سيدا صح راوي غواړم راوي غواړم وره د خدای دی بیړی چپکی راځي او ما په خور راګدي ما خور کې بم څه چلینو چار وخت تا کوي جوسونو ډبي پکین خټي دي یار څه پکین خټي دي وډو د دې نه لاره ما پیندې وډه نه کوي ټول یو په بنچی او پاګې را غټا کی کولاو کا کولاو کا اته نه لګي سم ډک ته کنه السلام عليكم گل خانیا وعليكم السلام خنتاسی سنگه سی خیر دی ٹھیک ٹھاک دا خیر خودی کنا خیر دی ارتو وټو ور دلته را پہ بنچی ادمون گپ بینډو را خطا کی نو بینډے بیرا اوله یې ما سره او خیروانو په لاکه جګړه واچوله خیو ډبو دا څه وینې تا خلاصي نه کوم خبره خو ولا کنه زم پکې خو کړم بیا لارم زو په سر پسې توبه توبه اماش او خې په سریا هغه ته می اوې دا چې سم کې دې شوې ته او نو خبرې بیا خبر شوم په خپل کو کې دون ډبولې کنه دون چې څه کوي نشمه کو ته پوس کو شي درو ته پوس ته کا نه کې سره خرابې سبب دې څه وې دا خو مونږ ته دا کې سړې رګراني یا دشمنه ته خبر ورې ټول بیا ور زته ها په شیطانۍ ته نه ما کو د خپل نور ته پوس مو کې او سبه مړ کې دلا او اې دلا جام دې دا څه وې را پیلا پیر به کې را باندې دا جان کټي والي ری کو د پیسو ضرورت بیا ما ته ویل شي نه نه پیسو نه ډېر ډومبه کا پکې نه کو کړې ډومبي په اساس په کوټه کو خبرې هاي جنر بچیا یو خبره ته کوم وینه پکې مروانه وي دنه باري خو وخه دنه خو کوم دنه چا ډاکټرانه په نه پیګي مرجنسي کې به نه علي کارو کوم دې د رو پوټه لارشه معلوماتو کا ته اغه نه پسو به لارشي الته غوي پسي هغه سره خبره کې رور مم خره چرګانو بجګيري کنه ما ته پته ده پیښه هم ګډه لري کنه خداله کا دا سکارو کو بو کولو فی کنه کولو شو بس هغه چې وډو کوټه وډو او پسي خبر شي ته هم ته خبر شي خان خدای پاک جگ خبره کو ستاره عدالت پکیو کنه نو دا بریډ پنه پنو کی با زه زما بریډ د سوی ما خو ته خبر او کړه نه به کومه ته مورزه چې ملي کی زما پیسو صحیح ده دا وډو دا ته راځه تا کو چې کو ولې لا ورې جام دې دې ما مبارک دونه خلک مری زماره خاندان په یو زلبانی وایو دي خدای پاک دونه خودکه یو پاکستان کې یو کو خودکه خودی کوته راولیا یا تاسو مشوال دي تو پاسه ما خوې ته چاته شمکور شوې تا خو اخره کې اې نارې په مو به دې څنګه خبرته وې اے دې تبو برباد کې خوشو دوس پای کنه چو بیس ګنتی رنګونه او رنګونه کو د سړي ځامن نه دي بس ان خطي بي بګا دې تباګه وای سپینې را کوم دې والیوا چا ستا
خدانا وده كوننا غني في وادم أو يكمل رأب خلنا معيو بدينا غني راماك ويا ذكر ويا ذكر يتيم يا أبي خاندان يا ذكر سفكي ما ها نستا بدال ور بورش نختم دشري بچيني كنا نبخز ظلمون السلك تول زياتي كي تابسوك سچال دشلا سونا بلاقي بياد بلار مرجوتا كان خدای استا دی خونه ما په کل زمکه کې نه ولی ولی دغه قاعده چاکر دا خدای خدای ورکی کنه والله خیر راځین زه بهترین د قول کولی والی ملاوی دغه دقه تلقین وکم چې نار نه کوي هغه نه تبر وړي پدی می ولا خزار ورکو نو دا سمن سلو بنی اسرائیل نه دی ښه چې د اسمان د بوتر زکرا پرې وته دلته خاونې غزل ستویل دی تی خاونې تبول را په بشکه خدای ورکی وتا ساندے ولا پیدا کړی تبه ولا راوړی ابه دا په خی یا ټول ته خدا کوټ نو تا پری دا کینا سبلقه سچل کینا کینا نو واله مو بیا په لار کې دې تور شپې مو واله واله به نه لږ دې بکواس پته کینا کینا تر تر چې پانی ټول مخ وې د اسخاغه خو دې دا کینا نو دې د څالو نه ځکنه نو سپم چې نو پس پینې ګیرې سړی ته خبرې کې کدا بچې پته اوس پس کو دا شکار دې زما جوړ شم پدار دې ځان له بچ کنه بل څه یو کو تا خو له به یک دو تین طلاق انا وای مله خو نهسته له خیره به موزم چې دا خبره وته کوم چې جعفری په کور کې دا غوبل لې او سبا چې ته دا اوخي مرکی ویلانجه به جوړ شي دې خبرې کومه بیا دې پېښه دې پېښه غیر اونه السلام علیکم وعلیکم السلام ته ما ته دوه وایا چې ما ته 500 روپے درک چې مال وره وروړ چې په دې کولر کې واشه مداخله کړی راځي د دې نه مخ ته یو کس په شرمولو شرمولو وی ملکه ته دوه ګوره دی پټکی ته ګوره او را خوروا په شان وبم یو سکلې وره یې سکړه ملک صاحب والله تم دوکا شوی و تم دوکا شوی باغه خو خو ما نه چنچې ولا د کرے واغ شې دی او د مور پیسې دې نه راکړې او دا دوه دې خان درسته نه دی پر موخه چې سره کړی دې راکړو د مور پیسې نه وي تما ته دوه نو نیم کیلومتر پاسې لم تر شو کولی ډیر خو دوه دوه کیلومتر داسې پیاده روانه اوس دا بانر قصه جوړه کچین چل دا خدای نو یک بخته ستا په ملکه کې بس کمی خورا نشي جو پنچه ور دی کلی تر وړي نو ریکور کو سکه هم نه ور کوله دوه به شو ملکی مړه نه خیال کا وایرا السلام ملک صاحب او وعليكم السلام سینه ته انت اسله خیر خیر دی الحمدلله ملک تما ته دوه یې کنه دا خو چاري ست وای ملک صاحب دا سلام وکنه نو سره خلاص شي دا خو پخوانو خلکو غا جاهلیت هغه وخت قچاره او لچاره خلکو السلام علیکم نجګور تر په لپ اجر او ثواب درکې قچاره السلام علیکم وعلیکم السلام ملک صاحب داسې کار دی خبر نه خبروم وای داسې کار جعفری نه دی ځان ځنګل دی خو خاونه او یم داسې کله ان جاجو لا پیدا ته خلو د خاون او وخت ځګلی کما خلکی او نو ماشي تا خبر کما روز له ورله ما تاسو ته نو کو او نو بیا څه به شاندا بیا چې هم ځنګل دی خو علیو ویم یه ویم ده مور پلار ده سره پوری ده لور بچی ویم چه مور پلار لالل کنم ویم رونا دیر بخونده ده خپل خوز ده پار کور ده خالی کی او ده لور ده پارا یا ده خور ده پارا بیا چه تسمزه نگوری خر او سپی نگوری و لور پیغر که کی لکه زما بیا جاری و زیر کی الله ده داسی بیغیرت و داسی ده لگان رونا چال امر نکی چه ده کور که زناسته ما او تا پوس منه که چه غوری پتاس تیریگی دلگان رانه لو دونه اوز دلگان شو بی غیران تم شو داد خویندو کاری
اوس خويند روند دلاغان وي ما تما ته دوه يا کنه کته پر کټ اختر کې تما کر مخ راه کار کړی دی یا خور نو زما بس کارونه ای سو روزګارونه بمي سمنډي بي تړل بي نو سو کم دا کډران چې څک پر باندې راغلین ته پسي پارا کې نه پاره کر کو جمعه پښه چرشم باندې رواني کینه کر رواني خور ته به خوند ښکاری د خور ته پوس نه به خوند او د دلګانو خکری سو ومستا په خاني نه ها ها یا خور مني نو چې اوس تر باندې لاس پورته کوم نو دا دلګان خلک به وای چې په خور لاس پورته کوم نو ته اډر کا وسه چنده بیا س قیامت راغلی ما پیکا چې څه دې بدل واخلم وی ما پیکا یم دا پرتګاهو را کوم ځان په ساتم چې زما ته دروټه چوي ما وی الله بدل کین الله خو بشک امر کوي خو انسان لمدا په ګر چې لاس پو خو ځی کنه دا څه چنده کړه ته به غم شپت قرانی ته به غم شدا سه به د لټیک کم کنه لکه په دې کارګا کې چې دا پرتګاخ نه غترولې په دې باندې څه جوړې کوم دا د کار څه دی دې بتاله ډوډې مرا پیدا کړي دې بتاله جام مرا پیدا کړي خاون وایستا ولې لرونه به د قیامت پورې په خويندو باندې پړي سره په ما کته په دې چې ډوډې به مناګه ما ته مسلې شروع کی حدیثونه را ته بیانې اپ خواني خلکو چې په حدیث اپ مسلې به چې کم دې عمل کو کنه ناګیله بخدای ورکو نه ما دغه خو نه کپون دی ما او پوند باندې توتی موتی کیږي دلته پکور کې ناشتي نن نپل کې نن موس کې یو الله به راکی نو قبل تم نه مخ کې وې مخول بس ته به غم شه او استما ته وې یا خو به د لسم کم او کمه د لسم نه کو دنه ما د لاسو نخ به او دا تاري مې کې دا چې رم نه وشته کنه او دا چې مور پرې نه کو دي زما نو بجال ما مل نه تشکد وې به غم شه وې مې ورورا پند دې کو سینې کوه دې کنه کی دې شذرې را خیاله بوز د ما ته کو سمونه کی ما ته پته لګي خو راغله سلوي و اسلام نه راغلم ام دې راغلم چې ستا خیر حلوال ولم خیر احوال می دی واغشت اوس په مخکزم او ته پوس پکم سو شو سو شو بابا چې ته په پولو لاس یې به لختي په غار ځان له پوندې پاتې زو پس وردم کنه ماشا او پس زو پس وردم ز پیشا او دامه د سره واده ده چې دې بدل کخې دې سی کوم او چې سی خو نه چور ز دې زموارم ز دې رور ما کرا ډوړې ډیر هم تا کرا ورځ درځم نه هم که ته پوس تی دیو نه کنه هم ځان صدریات ته ورځو یا خور صدریات کیو بم کم دیو کبان پکې اوم نشته سبب دې خو درګي بپروت صدریات ته نه دانګي زه د خنداګانو راپورې باندې یاده تاسو مینه لې